بسم الله الرحمن الرحیم. سلام درنو لیدونکو، زما په لاس کې کتاب د ژباړې لار دویم چاپ دی چې شاوخوا څلور میاشتې وړاندې اکسوس خپرندوی ټولنې خپور کړی دی. په دې کتاب کې د ژباړې په لارو چارو باندې بحث کیږي، خصوصا هغه کسان چې غواړي نوې ژباړه زده کړي، په دې ژباړه کې لومړني ګامونه واخلي. د هغو لپاره د یو لارښود کتاب توګه لیکل شوی دی او په دې برخه کې له هغوی سره مرسته کوي. کتاب څلور اساسي برخې لري او دوه زمینې لري. په لومړنۍ برخه کې په دې بحث شوی چې که یو څوک غواړي ژباړه پیل کړي څه ته اړتیا لري، څه باید ولري، له کومه ځایه باید پیل وکړي، متن له کومه کړي د لومړنۍ ژباړې لپاره یا د لومړنیو ګامونو لپاره، دی متن له کومه کړي، څه ډول متن وټاکي، په دې برخه کې له څه ډول ممکنه خنډونو سره مخ کېدلی شي، دغه خنډونه څنګه له مخې لرې کېدلی شي، د دې تر څنګ په دې کتاب کې په دې بحث کېږي چې څه ډول ورو ورو د لوړ پوړو پوړیو په لورې ګام واخیستل شي، څه ډول د ژباړن سرعت زیات شي، څه ډول ژباړن د ژباړې ډول بدل کړي، ورو ورو له اسانه څخه د سخت متن په لور لاړ شي تر څو ښه ژباړه وکړلی شي. او بالاخره دې پوښتنې ته پکې ځواب ویل کېږي چې که یو څوک وغواړي ژباړن شي څومره وخت اړتیا ده. د دې تر څنګ په دې بحث کېږي چې آیا په ژباړه کې سند ته اړتیا شته که نه. ډېری کسان فکر کوي چې ژباړه چې څوک کوي هغه باید د ادبیاتو لیسانس وي، یا د ژبې د زده کړې په برخه کې، یا د دواړو ژبو د زده کړې په برخه کې معتبر سندونه ولري. او بل دا چې هغه خطرونه چې یو ابتدایي یا مبتدی ژباړن ورسره مخ کېږي، په هغو خطرونو خبرې شوي او له دغو خطرونو څخه د ژغورنې په لارو چارو باندې خبرې شوي دي. په دویمه برخه کې د ژباړن پر ځانګړنو خبرې شوي دي. یو ژباړن باید څه ځانګړنې ولري؟ پر مبدا ژبه برلاسی، مثلا که موږ غواړو پښتو ته ژباړه وکړو، تر ټولو لومړنۍ ځانګړنه چې یو ژباړنې باید ولري هغه د دې چې په خپله ژبه باندې پوه شي. ډېری کسان داسې فکر کوي چې پښتو ستاسو مورنۍ ژبه ده نو مانا ستاسو زده ده. یو د ژبې دغه ډول زده کړې وي لکه د ډېری کسانو، د ټولو پښتنو خپله پښتو ژبه زده ده، مګر یو داسې وي چې ستا ژبه باید هغسې زده وي چې ته په هغو سټنډرد یا معیاري لیکل وکړلی شي او بالاخره ژباړه ورته وکړلی شي. فرق کوي دغه لغه زده کړې سره چې د عامو خلکو زده ده یا د ډېری خلکو زده ده. پر مخنه ژبه یا هغه ژبه چې له هغو نه موږ ژباړه کوو، پر هغو برلاسی بله مهمه موضوع ده چې په دې کتاب کې پر بحث کېږي. ډېری کسان انګلیسي ژبه یا بله ژبه په کورسونو کې زده کړي فکر کوي چې زما ژبه زده ده، هغوی ژباړه کوي. په داسې حال کې چې د مبدا ژبې زده کړه یا پر هغو برلاسی یو څه سخت کار دی، یعنی دومره په اسانه چاره نه ده چې یو څوک په ډېر کم وخت کې هغه زده کړلی شي. څه ډول باید په مبدا ژبه برلاسی ولري، په دې بحث کې په دې مسله هم خبرې شوي دي. بله مسله د دواړو ژبو په توپیر پوهه ده. ډېری کسان د دوی ژبې زده دي خو د دواړو ژبو په توپیر نه پوهیږي. ژبې حتی خپلوانې ژبې لکه پښتو دري چې په خپلوي سره لري یا د یوې کورنۍ نږدې ژبې دي، بیا هم توپیرونه لري. مثلا که تاسو په پښتو کې د یو فیل سره د یو اسم سره یو فیل کاروئ، په پښتو کې یو ډول دی، په دري کې بل ډول دی. مثلا په پښتو کې وایي چې زه لمونځ کوم، په دري کې وایي من نماز می خانم. اوس که ته من نماز می خانم په پښتو کې په دې وژباړې چې زه لمونځ لولم، دا بله معنی لري په پښتو کې. دغسې ژبې د جوړښت لاړخه، د ترکیبونو د جوړښت لاړخه، د جملو د جوړښت لاړخه توپیر لري. په دغو توپیرونو د پوهې لپاره پکار ده چې ژباړن په دې برخه کې مطالعه وکړي، او که یو ژباړن د دواړو ژبو په توپیر پوه نه شي هغه نه شي کولی ښه او معیاري ژباړه وکړي. د دې تر څنګ بله مهمه مسله دا ده چې کله تاسو یو موضوع ژباړئ، پر موضوع باید برلاسی ولرئ. په اوسنۍ پښتو ژباړو کې یوه اساسي ستونزه دا ده چې یو څوک متن ټاکي، خپله دغه برخې متخصص نه دی، حتی که متخصص نه دی دغه برخې په اړه ابتدایي معلومات هم نه لري. په داسې حال کې چې دا ډېره مهمه او جدي اړتیا ده.
بل مسله چې په دې کتاب کې په دې برخه کې باس پرې کیږي امانت ساتنه ده. په ژباړه کې امانت ساتنه ډیره زیاته مهمه ده. په دې ورځو کې ځینې کتابونه خبريږي چې د لیکوال په لیکنه کې لاسوهنه شوې وي، یو هدف یو څه وي، د بل څه انتقال کړی وي. دا ډیره جدي او مهمه ستونزه ده. امانت ساتنه څه ډول کیدلی شي؟ په کوم وخت کې امانت نه ساتل کیږي؟ د امانت ساتنې لارې چارې څه دي؟ او بل دا چې که په ژباړه کې د مداخلې اړتیا وي، په کوم وخت کې د مداخلې اړتیا ده؟ څه وخت موږ کولی شو د لیکوال په لیکنه کې، یا څه چې لیکوال غواړي ووایي، په هغه کې مداخله وکړو او بدلې کړو؟ کوم موارد دي او د مداخلې یا لاسوهنې لارې چارې څه ده، د بدلولو لارې چارې څه دي؟ په دې کتاب کې په دې هم بحث کیږي. په دې هم بحث کیږي چې د وخښ باندې ځانګړنه دا ده چې د لیکوالۍ سره مینه ولري. خلک لیکوالۍ سره مینه څه معنا؟ په دې کتاب کې په تفصیل سره پرې خبرې شوې. د کتاب په دریمه برخه کې د ژباړې په ډولونو باندې خبرې شوې دي. ژباړه متفاوت ډولونه لري. مثلا موږ تاسو وایو ټکی پر ټکی ژباړه، جمله پر جمله ژباړه، پراګراف پر پراګراف ژباړه، یا مفهومي ژباړه، آزاد ژباړه، انساني او ماشيني ژباړه، نیمه ماشيني ژباړه، د شعر ژباړه، د شعر د ژباړې ډولونه، د نثر ژباړه، د ترڅنګ د وینا یا خبرو اترو ژباړه، د وینا د ژباړې ډولونه. مثلا یو څوک متن درکوي ته وایي دا چې بیرته په لیکلي ډول نه، بلکې په شفاهي ډول یا ګړني ډول ژباړه. یو څوک وینا کوي تاسو ژباړه، بیا دا متفاوت ډولونه لري. د وینا وقفه یې ژباړه، یعنی یو څوک خبرې کوي په منځ کې وقفه کوي، دوه دقیقې تا وخت ورکوي ته ژباړه. د وینا هممهاله ژباړه، یو څوک روان دی خبرې کوي ورسره هممهاله پرته له دې چې هغه ته ودرېږي ته ژباړه کوي، یا د وینا په پای کې ژباړه. د ژباړې په دغه ټولو متفاوتو ډولونو په دغه دریمه برخه کې خبرې شوې دي. د کتاب په څلورمه برخه کې د ژباړې په برخه کې چې متفاوت متون زموږ مخ ته راځي. مثلا یو متن دی داستاني متن. داستاني متن څنګه وژباړو؟ د داستاني متن د ژباړې اصول څه دي؟ یا حقوقي متن دی. حقوقي متن څوک باید وژباړي؟ څه ډول باید وژباړي؟ څه ته باید پکې پام وشي په دې باس کې؟ یا دینی متن. په پښتو کې د دینی متونو په برخه کې ډېرې جدي او لوی ستونزې هم شته. څوک باید وژباړي؟ آیا یوازې یو څوک چې په دین پوه شي باید متن وژباړي، که یوازې یو څوک چې په ژبه پوه شي هغه باید متن وژباړي؟ که نه، په دینی متن یوازې هغه څوک ژباړلی شي چې هغه هم په ژبه پوه شي، هم په دین پوه شي. دغه راز ژورنالیستیک ژباړه څه ډول ده؟ کومو مسایلو ته باید پکې پام وشي؟ په دغه برخه کې په دغو مسایلو په تفصیل سره بحث شوی او د حل لارې چارې وړاندې شوي دي. کتاب دوی زمیمه هم لري. لومړی زمیمه د پښتو دینی متون ژبه ده. په تفصیل سره په دینی متن پر ژباړه پکې باس شوی دی. د لیکنې څو اساسي برخې دي. لومړی دا چې په پښتو کې دینی متون څه ستونزې لري، خصوصا هغه متون چې ژباړل شوی، د ژبې له اړخه څه ستونزې لري، د معنا له اړخه څه ستونزې جوړې کړي، ولې دغه ستونزې دي، څنګه یې مخه نیول کیږي، او بلاخره د دینی متن د ژباړې لارې چارې څه دي، په دې باس کې په دې مسله په تفصیل سره خبرې اترې شوې دي. په دویمه زمینه کې چې د کتاب وروستۍ برخه ده، د حقوقي متن پر ژباړه باس شوی دی. د حقوقي متن د ژباړې لپاره څه پکار دي؟ کوم اصول او قواعدو ته اړتیا ده؟ د حقوقي متن ژباړه د چا کار دی؟ په اوس وخت کې په پښتو کې د حقوقي متن د ژباړې څرنګوالی څه ډول دی، په دې باس شوی، څه ستونزې دي، د ستونزو لاملونه څه دي، او بالاخره څنګه دا ستونزې حل کیدلی شي؟ کتاب د محصلینو لپاره لیکل شوی تدریسي کتاب دی، خو له دې امله چې مخاطبین زما تر ډېره پورې عام کسان وو، یا کسان چې یعنی یوازې محصلین نه دي، ژباړه کوي یا غواړي ژباړن شي، دغو ټولو لپاره لیکل شوی. یعنی که څوک وغواړي دا کتاب له تدریس پرته هم ولولي، کولی شي ډېر په اسانۍ ولولي او یو څه ترې واخلي، له ژباړونکو سره مرسته کوي. له دې امله چې په پښتو کې د ژباړې بهیر په چټکۍ سره روان دی، او په دې برخه کې کوم کره لارښود تر اوسه پورې نه و، یا که و هم ټوله ستونزې نه وه حل کړې، کتاب د خلکو له پراخ هرکلي سره مخ شوی.
لومړی چاپ په چټکی سره ختم شو او دویم چاپ راغلی چې دویم چاپ هم تر ډیره پورې خلکو ته رسیدلی دی. زما ژمنه ده چې دا کتاب به هر کال اپډیټوم، تیروتنې به پکې اصلاح کوم او نوي موضوعات به ورزیاتوم. دا وه د ژباړې لار د کتاب لنډه پیژندنه. هیله ده چې ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. تر بیا ښې چارې.